چې خپ نره خپ غیرت او خد زړه او خد مخلصتیانه در نیاری دوستی رو رولی نکیگی کنه نو مای کوا گوره د دوستوب د منافقتوب د دو مخونو یاری دوستی گوره دا د الله رب العزتم نی خوخه او یکینو که چه در سپک کرده چه درم گره دویم گره تاثر مخلص وی او په یوزه کې کینه داغه کمی کوي داغه غیبت کوي داغه پس خبرې کوي او چې بیا هغه تکله مخامخ شي بیا ورسره ټیک ټاک وي نو یقینو کچې د هغه در تزړه صفای او الله پاک اواله ټول عمر به سرتندواله ګرځي ولکه د خیورز مخوینه دا خبره زما یاد ساتي چې کله د مخلص زړه ازار واله کنه د خیورز مخرانه نشي لیدې دویمه خبره چې یو یاری دوستی در نه خپه نه روان کیږي کنه او سدي پزړی مخامخ ویل شي نو دغه یاری دوستی د الله مخخه او دیت الله رب العزت مخ کې گروتو مرکی دا ډیره مخ کې دي خو د منافق توب یاره دوست دا مخ کې نه دي او ګور همیشه په دې ځل باندې صفا اوسه چې